دوستانو، هیله لرم چې روغ او جوړ به یاست. زه نن ورځ تاسو ته د نقشې جوړولو یو ساده پروګرام درخیم. په دې پروګرام کې هر څه ډیر په اسانه سرته رسول کیږي. هر څوک کولی شي چې له دې پروګرام څخه ګټه واخلي. په لومړي سر کې مثال په ډول زه تاسو ته یو کوچنی نقشه رسموم. که کومه تېروتنه راڅخه کېده بخښنه کوئ. زه دا ژر ژر یې درته وایم، که په کوم ځای نه پوهېدلی ویډیو دا بیا یې تکراروئ، بیا یې تکراروئ. راځو لومړی دا کومه ساحه کې چې غواړو نقشه رسم کو، د همغه نقشې هغه ایریا یا ساحه معلوموو، چې مثلا مونږ په کومو ساحه کې غواړو چې نقشه رسم کو هماغه ساحه معلوموو. مثلا دا ساحه ما معلومه کړه د ځان لپاره په دې ډول. د ساحې توکمې او پورتنی ځای هم ښکاري کله چې زه یې اخکوم. لاندینی ځای کې بیا دلته معلومیږي، یعنی په 3D شکل یې راته ښکاري. پاسنی ځای کې رسم کوم او په لاندینی ځای کې ماته 3D ځای ښکاري. بیا مې د دیوال رسمولو تڼۍ کیکاږله. له هماغه ځای نه تاسو وینئ چې زه همدمال دیوال رسموم. تاسو کوشش وکړئ چې دیوالونه د دیوال رسموي په وخت کې دیوالونه پریکنده رسم کړي، ځکه چې وروسته بیا په هماغه دیوالونو کې تغییر راولئ، بیا مجبور یاست چې ټول دیوال له منځه یوسئ یا یې له سره رسم کوي. په وخت خاطر ځای یعنی قدم په قدم، په متر په متر، یعنی په اندازه باندې تاسې کوښښ وکړئ چې دیوالونه رسم کوي، ځکه د رسمۍ یا د رنګولو په وخت کې که تاسو غواړئ چې یوه معلومه ساحه رسم کړئ نو ټول بیا رنګ کیږي، یعنی د رنګ په وخت کې. اوس راځم مثلا د مثال په ډول داسې یو څه رسموم، ورپسې له دې خوا کله چې رسامي کوم په هماغه حالاتو کې دلته خپله نقطې راته ښیي، کولی شئ را لوی هم کړئ. هلته د زوم نښانې هم شته. ښه، په دې ډول مې یو څه رسم کړل. دې خواته یو څه ورته رسموم یا کومې خواته، دې خواته مثلا دلته یو بل دیوال شم. اوس تروسه تر دې مهاله زه د دیوال رسمولو په کار باندې لګیا یم. ګورئ 3D شکل کې داسې ښکاري له پاس طرف نه چې ورته وګورو. دلته ډېر مسایل نور هم شته، بیخي ډېر مسایل دي چې هغه به وروسته درته تشریح کړم. مثلا د خواوشا ځایونو رنګونه یا د اسمان رنګ، د مځکې رنګ باید څنګه شي، واښه څنګه شنه ساحه سي، یا څنګه یا څنګه. نو دغه ځای کې په لنډ ډول بیا ورځم له سره یو بله نقشه رسموم. اول هغه ساحه معلوموم راته چې په دې ساحه کې زه غواړم رسامي وکړم. د مثال په ډول زه دا رسموم درته چې تاسو په لومړي سر کې وپوهېږئ چې څنګه رسمي کېږي. په کې ښه، بیا راځو دیوال رسموم. ګورئ دغه ځای کې زه دیوالونه پوره مکمل رسم کوم. اصل کې باید مکمل رسم نه شي، ځکه چې که غواړم د دې رنګولو یا د نورو داسې اجراتو په وخت کې زه مجبور یم چې ټول دیوال رنګ کړم. خو په خیر مونږ دلته د مثال په ډول یو څه ویایو. ورپسې
دا شی ولې نه ختمیږي؟ دلته دې پرېږدي. په دې ډول رسم شو، لاندې په 3D شکل داسې ښکاري. ورسره د ښکته راوړم، که چېرته په همدې خط باندې کلیک وکړو نو کولای شو چې تغییر ورکړو. د دې په همدې ډول صحیح دی، فکر کوم. ښه، اوس راځو. په دې ځای کې چې دي بیا یې تکراروم، درته مختلف شیان دي چې هغه راخیستلی شو په رسامۍ کې چې په کار راځي. هماغه شیان دي، ډېر مهم مهم شیان دي دلته. اوس لپاره مونږ یو دانه کاټ راخلو مثلا، یا ډبل بیډ چې ورته وایي هماغه راخلو. دلته ایږدو د مثال په ډول. تھریڈی شکل کی داس معلوم گی دو ہم دل تر واخلو. کولا شو کچھ نہیں ہو لو ایکو تا ویکو دے ڈول. اور کندے نے تیر شو دہم الماری میرا واخسته. سایز تغییر کو په دې شکل 3D کې داسې ښکاري. غواړم چې لږ زره لوړ کړم دا په دې نقطه کې، دا علامه چې تاسو ته درکړله نو پوه شئ چې دا لوړیږي. ولید هغه بله شو، هغه مغه د ځمکې له سطحې څخه دې لوړ توبه اندازه تاسو ته درکوي. ښه، دلته یو څه خالیګا په منځ کې ښکاري، زه به دا تغییر کوم. لږ دیوال ته ورنږدې مې کړو. ښه، داسې ښکاري اوس سم شو. اوس لپاره به یوه میز یا څه راواخلو. یو څه ته مو فکر چې دا مستقیمه نه راخلي، هلته چې د پاس ځای کې هغه علامې شته. یو ځل به کوم شی مو څه راخته مغه باندې کلیک کوي، بیا به پسې اډ وایي. ښه، دا هم په دې شکل ږدو. لږ مې را دې خواته کړو، لږ مې لوړ کو. نور صحیح دی. چې ویډیو په دقیق تعقیب شي فکر نه کوم که تاسو ته بیا مشکل پیدا شي. یو بل د کوچنیو ماشومانو یو زانګو ورته وایي، هماغه مې راواخیسته. دلته مې کېښود، دلته داسې ښکاري په 3D کې. لږ سایز ما چې کوچنی کړم خو همدې شکل صحیح ده که څنګه. ښه، ورپسې غواړم دلته یو دیوال رسم کوم. یا دا ځای به داسې کوم نیمایي به اشپزخانه یا پخلنځی ترې جوړ کړم، او دوهم به
حمام ورقم یو لره. دلته من دیوال رسم کړ تر دې ځم کفایت کوي. تر دې ځایه مو دا کار وکړ، په راتلونکو ویډیوګانو کې به د دروازو، کړکینو او داسې نورو شیانو رسامي درته وښایم. هماغه هم راسره تعقیب کوي. اوس لپاره مو په مخه ښه، تر بیا.